قریب یو کال مخکې افغانستان کې د جمهوریت نظام د سقوط نه پس زرهاو خلکو د کابل هوایي ډګر ته مخه کړه تر څو ځان له هېواده یو خوندي ځای ته وباسي. دې خلکو کې د ناجیه هوشمن کورنۍ هم شامل وه چې په ډېرو سختو د امریکا انډیانا ایالت ته را رسیدلې دي. په سفر کې از کابل به اندیانا ایالت اندیانا در امریکا بود. سفر آسان نبود، سفر بسیار پردشوار بود، سفر بسیار مشکل بود که ما روزها ساعتها در کمپ ها ماندیم، در کمپ های نظامی ماندیم و پروازهایی که ما داشتیم بر جاهای مختلف و یک سفر بسیار طولانی پر از مشکلات بودک، اما نتیجهش خوبتر بود. ناجیه شیرزاد د خپل خاون او دریو بچیانو سره د اندیانا ایالت په مرکز اندیاناپولس کې ژوند کوي او وایي چې دوی په کابل کې یو ښه ژوند درلودو خو شرایطو مجبور کړل چې دلته راشي او یو نوی ژوند پیل کړي. فکر میکنم یک زندگی بسیار خوبی است که ما آغاز کردیم، گرچه ما یک زندگی خوبی را پشت سر گذاشتیم که در طول مقدر سالهای طولانی ما در اونجا به یک امید زندگی خود ساخته بودیم، اما دفعتاً در ظرف یک هفته همه چیز را از دست دادیم و در اینجا که آمدیم فعلا زندگی نو را که آغاز کردیم. از زندگی بسیار خوش هستیم و امیدوار بر آینده هستیم، یک آینده روشن میبینیم. ناجیه هوشمند دا وقت د اندیانا ایالت د میرین خاروالی په دفتر کې کار کوي او هغه تجربه چې د افغانستان راوړی ده دلته ورنه ګټه اخلي. زه د ناجیه د کار څخه ډیر خوشحاله یم. موږ هم خوشحاله یو چې ناجیه غوندې کارمند مو موندلې. هغه اوس موږ د کورنۍ یو فعال غړی ده او ویاړ پکوو. ناجیه هوشمند نه یوازې په دې یو کال کې خپل ځان یو مقام ته رسولی دی، بلکې د نورو افغانانو سره هم د نوي ژوند په پیل کې او لارښوونو کې مرسته کوي. د هغې امریکایي ملګري ډېر ترې خوشحاله دي. ناجیه د نورو دپاره یو مثال دی. هغه ډیره بااستعداده میرمن ده. زه ورته ډیره ښه آینده وینم، ځکه چې هغه چې یوه ژمنه وکړي نو بیا یې سرته رسوي. ناجیه هوشمند نه یوازې په لږ وخت کې په امریکایي ټولنه کې ځان ته خاص ځای موندلی دی، بلکې ښه دوستان هم پیدا کړي دي. ناجیه د خپل کار او چاپیریال په محیط کې یو معتبر نوم ځان ته ګټلی دی او خپلې وړتیاوې چې هغې له افغانستانه د ځان سره راوړي دلته ډېر ښه شهرت ور په برخه کړی دی. د یو کال تېرېدو نه پس ناجیه هوشمند خپل د تېر یو کال خاطرو ته فکر کوي او وایي چې ځان ډېر بختور احساسوي چې د افغانستان د سختو شرایطو نه راووته او د خپلو بچیانو سره دلته یو نوی ژوند پیل کړی دی. اصلا توقعش نداشتیم، فکر هم نمی کردیم که زندگی ما خوبتر میشه و تغییر میکنه و دیت یک حالت میرسه و قبلا بی فکر هیچ نبودیم اصلا که ما یک روز زندگی ما اینقدر تغییر میکنه. امریکا کې د یو کال تیر دونه پس د ناجیه هوشمند غوندې د نورو کورنیو ژوند ته په کتو سره مونږ دا ویل شو چې دوی خپل ژوند ته خوشاله دي او راتلونکي ته هیله مند دي. متی الله عابد، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.